څو اونیکه چې دا يرغمل شي او کسانو کورنې په کړهونو کې تیروي زکات د خپلو عزیزانو په اډه هیڅ معلومات نه لري اوس دوی د بیت المقدس په لور روان دي یووال آران په کیبوتس ډیر کې د ډلېز وژن سره وروغ وته خو د دریو ماشومان په ګړوند کورنې و وغړي يرغمل شي و دي ای always worry زه دین انده مخانیم تل درد غالم او نور په کور کې کې نستاینسم باید یو څه وکړم او زه به یارهمل سو یو نور کورونی سره به دلاريون کې غډون وکړم د شلوي مسای نامه چې په لومړی کې حماس په ټولنیزو رسنیو کې ویډیو هم خبره کړې و تختول شوی دا شلوي حکومت د پیغام رسولو په مخه په لاريون کې غډون کړي مخ په تلابيب کې له موزیم څخه تر بیت المقدس پورې لاړيون وکړ په دې هيله چې چارواکي او لومړی وزیر وګوري او پريفشار راوړو چې بل هیڅ لار نشته یوازې د اچھی ټول بایډ کوړه راستانسي اسرائیل په دې باور دی چې حماس او اسلامي جهاد یرهمل شوی کسان د رښتونو په غډون له ودانه ولاندې په ټنلون کې ساتي خو حماس دا ټول رد کوي وسمو خداسي وی خونې ته داخلي کوچی مو ګمان کا او يرغمل شوی کسان پکې ساتل کیدل زغواړم تاسو د خونې وګورئ یو وازی پرده جوړول بل هیڅ شی نشته دیوال دی پر دیوال د پردی جوړول لپاره بل هیڅ دلیل نشته مګر دا چې ل يرغمل شویو څه ویډیو واخلي او ویلېږي د حماس او اسلامی جهادي دلي چې متحدالتي د ترهګر ډلو په توګه پیژني په ټولنیزو رسنیو کې د یرهمل شیو کسانو ویډیوګانې خبري کړې دي اسرایلی شنونکي په دې باور دي چې دا ویډیوګانې په زور اخیستل شوي دي د حماس دلي یو بیان په تازه خبرې شوی ویډیو کې ویلي چې غواري د پینزو ورز اوربن او د اسرایل لزندان څخه د میرمنو او کوچنيانو د خوشکیدو په بدل کې میرمنې ماشومان او د پخ عمر لرونکو کسان خوشي کړی على ان تتضمن المذكرة كبايت اور باند او د دا غزه ترنګ ته د بشریم رسول لیک ته اجازه ورکول شامل وي او دوخمن دغه معاملې د بی پریکول لپاره ځان کوي او تختی اسرائیلي چارواکی وای دوی اندیښمن چې په پینځه ورځنی اوربان کې به حماس بیا په وسلو سمبال شي او د اسرائیل سره بجګړه تداوم ورکوړي دوی دا هم وایي چې د اوربان لپاره به سخت نړیوال فشارونه هم وي د یرهمرشیوب کسانو کورنۍ غړي اندیښمن دي چې واخل لا سعودي او هلمند دي چې د دوی د لاروند اسرائیل او نړۍ پام د یرهمرشیوب کسانو بد وضعیت راوړوي او د هغوی د خوشحکدو حتی لا نور هم ګړندې شي